طالبانو ته د امریکا څومره نظامي تجهیزات پاتې. پنټاګون تازه څه اعلان کړی او په افغانستان کې د څومره نظامي تجهیزاتو ادعا کړې. بشپړ جزئیات ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د امریکا متحده ایالاتو د دفاع وزارت یا پنټاګون په افغانستان کې د دغه هیواد د پاتې پوځي تجهیزاتو په اړه ویلي چې ارزښت یې تر 2 میلیارد ډالرو رسیږي. مخکې د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د دغو پاتې تجهیزاتو ارزښت شاوخوا 15 میلیارد ډالره ښودلی وه. ټرمپ په بې برخلیکه توګه د طالبانو لاسته د یادو پوځي تجهیزاتو د پرېښودو له کبله پر خپل ځایناستې جو بایډن توندې نیوکې کړې وې. د امریکا یو شمیر سیاستوالو اندېښنه لرله چې طالبان او ځینې ترهګرې ډلې چې ادعا کېږي دوی سره اړیکې لري، له یادو پوځي تجهیزاتو به د امریکا او متحدینو خلاف یې ګټه واخلي. د طالبانو د بیا واکمنېدو په لومړیو وختونو کې پاکستان ته هم د دغو پوځي تجهیزاتو د قاچاق او خرڅلاو ادعاوې کېدې، خو طالبانو رد کړې وې. د امریکا یو مهم پوځي مقام ویلي و چې ځواکونو یې له افغانستان څخه د وتو پر وخت یوه زیاته اندازه دغه پوځي تجهیزات ویجاړ کړي او له کاره غورځولي دي. طالب چارواکو تر اوسه نه دي ویلي چې له امریکا متحده ایالاتو او پرځول شوي جمهوري نظام څخه څومره پوځي تجهیزات ورته په میراث پاتې دي.